دا هغه ولسوالۍ ده چې تقریبا په کلونو دلته به جګړه وه. لکه نو وایي چې نوموره پیدا شوی شاوردي کې لګیایي. ماشاءالله. کې مریض شوی و، ورته د انارو دانې په کاغذ ورته تاو کړی و، 4 دانې ورته اچولې وې، وایي دا تا ته دوا دي. کلی دی نو په کلي کې دا څاګانې ډېرې وي. ګیلاس راوړو دوستانو دا بېدانه انار دي. سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباوون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم. دا ځل داسې یو ولسوالۍ او داسې یو ولایت ته راغلی یم چې یو نوی ولایت دی چې تاسې زموږ د چینل څخه ګورئ. د کاپیسا ولایت ته راغلی یم او کاپیسا ولایت کې داسې ولسوالۍ ته راغلی یم چې دلته د نامنۍ غږونه اورېدل کېدل او د جګړې په نوم به خلکو دا ولسوالۍ پېژندله. راغلی یم د کاپیسا ولایت تګاب یا په عامه اصطلاح چې خلک ورته وایي تګو ولسوالۍ. دا هغه ولسوالۍ ده چې تقریبا په کلونو دلته به جګړه وه. نو لیدونکو راغلي وو دلته د تګاب ولسوالۍ ته. دلته به د تګاب ولسوالۍ تازه حال او صورت به تاسو ته وښیو چې اوس مهال دلته ژوند ایله دا 2 میاشتې شاوخوا کېږي چې دلته د خلکو ژوند په عادي ډول پیل شوی چې خلک په ارامه ساه دلته او په امن کې ژوند ترسره کوي. نو دلته د انارو باغونه ډېر د انارو باغونه به زه تاسو ته در وښیم چې بېلابېل انار دلته وده کوي او دلته را غټېږي او د دې سیمې خلکو کرلي دي، کروندې لري، باغونه لري دلته د انارو. وبه ګورو چې څو رقم انار دلته پیدا کېږي. د تګاب په بېلابېلو سیمو کې به وګرځو، تصویرونه به یې تاسو ته وښیو، تازه حال او صورت به مونږ سره یو ځای وګورئ، ملتیا مو کړئ او تر پای شېبو پورې د تګاب او انارو بېلابېل ډولونه مونږ سره وګورئ. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. زه راغلی یم اوس مهال د تګاب ولسوالۍ په حاجي خیلو کلي کې یم. نو دلته چې تاسو ګورئ دا یو ښکلی کلی دی او دلته کلیوال ژوند په عادي ډول روان دی، تاسو په خپله ګورئ. او دغه ساحه چې ده دې ته مونږ غوجله یا د دوی په وینا ګاوبند ورته وایي چې دلته خپل څاروي ساتي او دیری دا خوا او دلته باغ دی د انارو. یو حاجي صاحب دی، دې سره به یو څو خبرې اترې مونږ ته به د انارو په هکله معلومات راکړي، د انارو باغونه به راکړي. حاجي صاحب ستړی مه شې، په خیر کلاري ده، په خیر یې. راځه چې زه داسې آهسته آهسته خبرې به مو لرو سره. دا د تګاب انار دي. او دا حاجي صاحب پیل کې که راته دا ووایه چې ته اصل کې د کوم ځای او نوم دې که راته پرېږدې. زما نوم احمد بزرګ دی، د تګاب د ولسوالۍ او د حاجي خیلو د کلي اوسېدونکی یم.
دا جیخیلو د کلي اوسېدونکي د همدې سیمې کې زېږېدلی او پیدا شوی او همدلته پیدا شوي یو همدلته وه زما د پیرۍ را روانه څنګه دی ژوند دلته خو پخوا وختونو کې وضعیت ډېر خراب و لکه ولا پخوا چې وضعیت اوس زه خبر شوم چې خلکو د ارامۍ ساه اخیستې ده او ژوند یې اوس یاره دا 2 میاشتې مونږ په لکوټې ژوند په ارامه شوی دی مخکې جنګ و جدل زښته ډېر و مرګ و ژوبله زښته ډېره وه په تګاو خود یې په تګاو کې او زښته ډېر شهیدان او باغونه دا ټول ګډ وډ کړل مرمۍ به راتللې باغونه ټول زخمیان کړي دا ولې ګوره چې بعضې هغه شوي دي زخمیان یې شوي دي او د تګاو دغه ژوند دی نو دغه انارو ته ګورو دغه یو کال یې بل کال یې انار کېږي څنګه پخوا ژوند خو اوس ښه دی که څنګه اوس ژوند زموږ خو بیخي اوس ژوند خو لکه نوی چې له موره پیدا شوی لکه نوی چې د موره پیدا شوی اوس خو زموږ ژوند څه ښه والی لري ژوند اوس قراري ده جنګ و جدل نشته دی بس خپل آرام ژوند کوو او خپله زندګۍ چرخوو ته خپله دلته څه مصروفیت لرې که نه هم دا بزګري کوې چې موږ همدغه د شاورزي کار دی کوو یې دغه انارو جوارو کار و غنمو دغه کوو ده خپله باغونه لري هو خپله دغه د خدای اول مال د خدای دی دوم په تصرف کې زموږ دی څه دلته دی څه لنډې هلته څه پاس دی باغونه لري څو باغ لري خپله خپله 2 باغه دي 2 باغ په دې 2 باغو کې دي انار دي هو دغه کې توروا انار دي او هغې کې خواږه انار دي بیا دانه زه ډېرې خبرې به کوو په باغ کې به یې وکړو زه ګورو باغ خپل ومي سر کې کوو کې تکالې به مې او انار به مونږ ته وښیې چې څو رقم انار دلته پیدا کېږي ته مونږ ته پیل کې یو څو ښه انار پیدا کړې او بیا به د انارو معرفت هم مونږ ته وکړي دغه انار لنډې سر ته به لاړ شو صحیح ده راځه بس دغه د کږې او ته مونږ وایو کږې انار دي دا هم خواږه دي د کږې انار دې ته ولې د کږې انار او دغه چې دي دا د کنداري انار مونږ ورته وایو بس دغه انار دا کنداري انار دي راچو کامرمین صاحب دا تصویر واخله دغه کنداري انار دي ماشاءالله ښایسته غټ انار دي دغه ډېر ښایسته انار دی ښایسته انار دی یو ډېر دا وګورئ دا انار څه نومېږي دا هم دا کنداري انار کنداري دي دا دانه لري نه لري موږ اورېدلي چې 2 رقم انار دي 2 رقمه دي خو بې دانه هم پکې شته هغه بې دانه هغه درته علیحده بیا ښیم هغه بې دانه دي دا چې دي تروه دي لکوټي او هغه ډېر خواږه دي دانه نه لري دانه نه لري یو دا لږ ته مونږ ته یو غټ انار پیدا کړه بیا به یې مات کړو به یې خورو لیدونکو سره به یې شریک کړو دا راوش کوه بس دوستان مونږ ته انار وشکو دا څه نوم کنداري انار دي کنداري انار د دې تخم کنداري دی ځکه ورته کنداري تخم یې قلمه ده کنداره څومره وخت کېږي چې مثلا دغه کاروبار کې ته دغه باغونو کې مصروفه یې یاره دی تقریبا هغه وخت نور مشرانو اوس دا 40 کاله دې شاورزي کې لګیا یي ماشاءالله دوستانو وګورئ دا د افغانستان او دا د همدې وطن میوه ده د همدې وطن په خاوره کې او د دې وطن د اوبو څخه را پیدا شوي او رالوی شوي او دا د حاصلات یې ورکړي چک به یې کوو موږ به یې تاسو ته معلومات درکړو چې څنګه انار دی ماشاءالله ډېر خوندور انار دا دانې لري که نه هو دا لږ دانه لري او بې دانه چې دي هغه دانه نه لري دوستان وګورئ ماشاءالله ډېر ښکلي انار دي او دا تخم افغانۍ دی ته ویلې هو تخم افغانۍ دی موږ د کندهار په نوم یادېږي کنداري انار ورته وایي تخم یعنې تخم یې تاسو راوړی دلته هم کرلی دی هو تخم مو راوړی دا مثلا قلمې چې ورته دا قلمه کېږي ربو کېږي هغه بیا چې ریشه وکړي ولۍ وکړي داسې ورته ولۍ وایي که نه او موږ ورته ریشه وایي دا ریشه چې وکړي بل د هغې بیا نو ردیف ږدو په 3 کالو کې 2 کالو کې دا رسېږي دا ترو او هغه چې دي بېدانه چې دي هغه په 4 کالو کې 5 کالو کې
رسیږي. سمه ده راځه جي صاحب مو ته به دې باغ کې وګرځو انار به وګورو دوستانو تاسو به هم راسره وګورئ تازه انار درته ګاب انار په بېلابېلو باغونو کې به وګرځو تازه انار به تاسو ته وښایو چې څو رقم انار دي دا معلومات به هم ترلاسه کړو او تاسو یو څو انځورونه د دې باغ وګورئ او د انار دوستانو تاسو خو د انارو بېلابېل انځورونه او تصویرونه ولیدل ما هم پکې یو ښایسته انار ځان ته وشکو چې ښایسته به وي که نه تاسو یې وګورئ زما خوښ شو ښایسته هم دی او غټ هم دی دا انار حاجي صاحب څه نومېږي دا انار قنداري انار نومېږي بس دا قنداري دي دا هم قنداري انار دي د دې قیمت تاسو خو مثلا وخت لرئ چې بیا د انار قیمت ته وړاندې کړئ یا خرڅ یې کړئ دا د قیمت بېلابېل هغه لري ښه انار او بېکاره انار هغه لري دا فرق لري دا ما خپله په 16,000 روپۍ خروار خرڅ کړه او نور ځای کې 14,000 او 15,000 دلته غواړي دا ډېر ښه خوشمزه انار و رنګ یې ښه دی بس دغه باندې تجار خوښ کړه دغې باغ کې به مثلا چې اوس مونږ پکې دلته به څومره انار شي یاره د تقریبا 50 من انار به پکې 50 منه یعنې خروار به مې نه خروار نه کوي خو یو ګوره خپله یینې چې پکې یو نیولی دی دا ولې داسې کم نیولي دي ولاکه پوهېمه دغه ونه د اوس مثلا ډېر دي پکې خو بیا واړه دي ځینو کې چې غټ دي هلته بیا کم یې نیولي دا خو هغه دی که نه چې لږ ونیسه ښه انار یې او که داسې ډېر ونیسي دغسې بیا واړه پاتې کېږي من به دا په څو وي بازار کې او تاسو یې څو خرڅوئ من خو په دې لاره کې چې خرڅوي من 200-300 روپۍ ورکوي او دلته په انارو نه یو جالبه خاطره نه لري په دې ژوند کې انار خو ډېر ښه شی دی انار چې څونه وخورې تاوان نه لري او ګټه لري ګټه خو لري یعنې ته ورسره کله داسې یو جالبې خاطرې سره مخ شوی نه یو جالبې کیسې سره د انارو خو دې په زما یو تره و په هغه ته تللی و د عربستان ته یو وخت یې مریض شوی و ورته د انارو دانې په کاغذ ورته تاو کړی و 4 دانې ورته اچولې وې ولې دا تا ته دوا دي هغې چې داسې لوچه کړې وې ولې دا خو زموږ انار دي چې دا مونږ کېدلی خو دغې انار وخېږي ها صحیح ده حاجي صاحب دا ټول کنداري انارو په دې باغ او ټول کنداري انار دا بې دانه انار به مونږ ته وښیي چې دا دانې خو چې انار ښه خوند کوي خو دا دانې چې پکې د خوند د دانو سره له منځه ځي نو حاجي صاحب به مونږ یوسي او مونږ ته به هغه انار راوښیي چې دانه نه لري تنه او بوی وخوري او تېرې کې چې خوند باندې پوه شي هغه بې درکه انار دی هغه بې دانه دي چې په هېڅ ملک کې نه کېږي غیر د تګاو نه بل ځای کې دا سره کېږي حاجي صاحب زه چې ځو بې دانه انار به وګورو او کلي که به لږ وګرځي دا کلی به مونږ ته معرفي کړي ډېر ښه کلی دی او پخوانی کلی دی ډېر پخواني کورونه هم شتون لري تاسو په خپله ګورئ دا د پخسې کورونه دي که نه دا د پخسې کورونه دي دا یې پخسونه جوړې کړي خټونه یې جوړې کړي
او دا کلا اوس وګورئ دوستانو ډېره پخوانۍ کلا ښکاري حاجي صاحب ته په معلومات دي چې دا ډېره باختري ده دا ما نه یادېږي چې په موره باندې به یعنې سپین ږیره ویلې ده زموږ په لرو دی ولې پر موټر به ګرځېده دم نه هغه وې ده پلنې هغه یې دی اوس پولادي مېخ پکې نه دي او دا پخواني او دا اوس اچولي دي دا دا ځای کې ټولې دا ساعت مې درته ولیده دوستانو دا ډېره یو مشهوره او کلیوالي سا به وي دا د جومات کلیوال هم ترې وړي او د جومات دپاره موږ ټاکلې ده مسافر راځي اوبه پکې د شپې پکار دي د ورځې پکار دي دلته به دې سا نه لږې اوبه راوباسو حاجي صاحب ولې نه چې وایسکو دا د سا اوبه ځان ته خوند دی دا به کلی دی نو کلي کې به حتما کلی دی نو په کلي کې دا ساګانې ډېرې وي او زما خپله ډېرې خوښېږي دا ګیلاس راوړي نه ګیلاس نه لاس باندې به ووسو په لپه به ووسو که ته دا میک ونیسي وبخې حاجي صاحب دوستانو ګیلاس راوړو ماشاءالله دوستانو ډېرې خوږې اوبه دي د دې سا او دا ساګانې چې دي ډېر تاریخي قدامت هم لري پخوانیو وختونو نه دا ساګانې کارول کېږي او حاجي صاحب ته به راشو حاجي صاحب دا ونې چې دي دا د کوم دي هغه باغچه چې ده دا ټول دغه د سیرې باغه د شونډګان دي او هغه دواړه چې دي هغه هم د بېدانه دا ځای ماشاءالله ډېر ښایسته ځای دی زموږ خپله کلی هم چې دی هم داسې دی داسې ځایونه ډېر لري بیا هغه مونږ ورته دیره وګورئ داسې ځایونو ته دا دیره ده که نه ده او دا دیره پکې هلکان راټولي بس څوک موبایل ګوري څوک غوره کوي څوک یو شی وایي څوک بل شی هغه پخوانۍ کلاګانې دي ګډې وړې نو دوستانو لا ډېرې خبرې به وکړو نو دوستانو تاسو کنداري انار او دانهدار انار ولیدل او د هغې تر څنګ مو د تګاب ولسوالۍ د حاجي خیلو کلي ځینې انځورونه وو کلی هم ولیده نو اوس راغلو دا بله باغ دی د انارو چې دلته بېدانه انار دي بېدانه انار یعنې دانه نه لري بس خولې ته یې واچوه وخوره او خوند واخله حاجي صاحب دې باغ کې څو ونې دي درته معلومات شته او دا باغ د خپل دی هو دا باغ مې خپل دی اول د مال د خدای دی دوم تصرف یې زما دی ډېر ښه ډېر ښه او دلته څو ونې دي یاره دلته به وي او 400 ونې به وي 400 یو ونه به څومره انار ونیسي یاره چې برابر شي یوه ونه 10 منه انار نیسي 15 منه نیسي د ځینې انار چې ډېر پکې ډېر هغه وزن ورکوي او لږ وزن ورکوي دلته خو چې زه ګورم د انار ټول واړه واړه دي نو زه وایم چې دا باسې بې خونده انار دي ځکه هغه غټ غټ و هغه ما هغه خوند هغه تر و هغه غټېږي دا هم غټېږي خو موقع سره غټېږي چې پرېږدي دا نظام هغه یې ووهي بیخ یې ووهي دا رش کوي
او موږ ورته وارخطا یې شکوي د مخې بس وروسته دا ته راځه موږ ته دا یو ښایسته بېدانه نرم وګوره چې ماتې کړو ویم خورو. حاجي صاحب موږ ته یو بېدانه نر دا څنګه رنګ پیسور هم نه دی او دا خو به خام نه وي نه خام نه دی داسې زیړ رنګ کې دی که نه زیړ رنګ کې او زیړ رنګ او شینو زیړ رنګ کې دی ها بس تا ته به معلومیږي یو ښه پکې موږ ته راوشکوه چې خوندور هم وي لیدونکو سره یې شریک کړو دوستانو. ماشاءالله دا بېدانه انار دي حاجي صاحب وبخښئ دا میک ته ونیسه دوستانو دا بېدانه انار دي دا تصویر یې لږ نږدې نه واخله دا چې رښتیا هم دا دانه لري او که نه لري او که حاجي صاحب موږ سره هسې ګپ لګولی دا به زه خپله وګورم تاسو ته به یې وښیم او معلومات به تاسو سره شریک کړم چې خوندور دي او که نه. بالکل لیدونکو دوستانو واقعا بېدانه انار دي ما پکې هېڅ دانه ونه دي دا او ډېر خواږه دي خوندور دي نور چې و هم دانه یې درلودله هم نو دا ډېر خوندور انار دي والله دا زه ټول وخورم اجازه ده دي خوراک دپاره ټول به وخورم خو اوس نه کېږي بیا خپرونې وخت پوره کېږي په خوراک نو حاجي صاحب دا ونیسه زه به یې وروسته انشاءالله د خپرونې وروسته وخورم. نو دوستانو دا بېدانه انار و چې حاجي صاحب موږ ته وشکوه واقعا ډېر خوندور انار او دانه خو پکې بسر کې دانه هم نه ښکاري. حاجي صاحب دا هم داسې واړه پاتې کېږي هو واړه پکې پرېږدو داسې انار پکې پرېږدو غټ غټ انار یې شکوو په تجار یې اخلي بس او واړه انار دا انار خو ما بازار کې نه دي لیدلي دا به ټول پېښور ته ځي پېښور ته ځي ولې موږ حق نه لرو چې ویې خورو خو داسې هغه قیمته یي سازي شی خلک هغه اخلي په کابل کې او راوړي کابل کې ځینې خلک دا اخلي خو هلته ورته چې ووایه بېدانه انار راکړه د تا مې درکوي مارکېټو کې شته ده نو دلته یعنې ډېر لږ پیدا کېږي په کابل او په دې ولایتونو کې ولایتو کې دی بغیر د تګاو نه دا انار بل ځای کېږي هم نه او دا په ډېر هغه په قدر عزت خرڅېږي نو زه هم مجبور یم همدلته یې ځان ته واخلم ځکه ښار کې خو یې زه نشم پیدا کولی بس ستا خدمت کې دي دا کور ودان مننه ژوندی اوسې حاجي صاحب واقعا ډېر خواږه انار دی او د دې قیمتونه څو دي تاسو مثلا خروار به نه وی او من د زیاترو لیدونکو او د افغانانو وسه من ته رسیږي خروار ته نه رسیږي خروار خو چې اخلي تجاران به اخلي من به ستا په نظر څو وي بازار کې څو دي او تاسو په څو خرڅوي من خو من خروار په 40,000 من ته څو وځي ولاکه پوهېږم خروار په 40,000 من به په څو وي 80 منه د یو خروار بس دوستانو تاسو یې ضرب کوئ مونږ به خپرونه تاسو ته موږ ته وړو بیا ولیکئ کومنټ کې چې مثلا منې په څو روپیو ښه حاجي صاحب دا راته ووایه چې دلته هم دا 2 رقم انار دي نور نشته هو یو تروې ونې پکې شته دي او څه انار د کږې پکې شته دي نه په ستاسو دا 2 باغونه وو په دې 2 باغونو کې څو رقم انار دي دې 2 باغو کې 3 قسم انار دي یو بېدانه دي یو کنداري وو چې مونږ دوستانو ته وښودل چې دانه یې لرو دا هغه سره غټ او دې کې مو څه خواږه هم شته کږې انارو ته مونږ وایي دانهدار هغه هم شته دي دا کږې انار ورته ولې وایي دا و د کږې نه راغلي دي قلمه راغلي دلته بس ته د کږې نه راغلي د ننګرهار د خوږیاڼو همدغه ځای نه کږې ورته وایي د کږې یعنې تاسو دې باندې هماغه نوم ږدئ چې مثلا د کوم ولایت یا کوم هېواد نه راشي هماغه نوم دا ځای نه راشي اوس ګوره دا د کږې دي یوه ونه پکې ده او دا د کږې انار دا د کږې انار او دا څنګه بیا دې هم دانه ښه ده ولې دا بعضې ځای کې چې اوبه یې ډېره خوړلې دي دې بیا دانه نه هم خوند زیات صحیح ده بس حاجي صاحب اخره کې به راته دا ووایه چې دغه انار کومو هېوادونو ته ځي تاسو ته معلومات شته دا
ډیلي ته ځي ډیلي ته ځي او هوایي ترانزیت هوایي ترانزیت لري تورخم ته پاسېږي بس بالغېږي پېښور کې هم خرڅېږي هر ځای ته پاکستان عین دی هغه ته پنجاب ته هم ځي د انار تجارت هلته ګوله کې کوي بس ګوله کوي بس هر سړی 20 کریټه 10 کریټه اخلي وړي یې ځان سره په دوکانونو کې خرڅوي او څوک چې شوقي 2 کریټه ځان د خوراک دپاره هم اخلي دا خو ډېر هلته عین چې دا پوټکی ورسره د پاکستان خلک خوري وایي چې نس کې سړی نه خرابېږي نس کې سړی نه خرابېږي بېدانه انار ښه حاجي صاحب په پای کې هېوادوالو ته څه وینا لري کومه غوښتنه لري یا د دولت نه چې تاسو سره څه مرسته وکړي څه تاسو سره وکړي چې تاسو د خپل د بزګرۍ او د دغې انارو تجارت او د فعالیت ته لا دوام ورکړي او لا پرمختګ ورکړي موږ خو د دولت نه د طالبانو نه دا هیله لرو چې موږ سره بس همکاري وکړي بس دولت مستقل کړي او موږ سره کومک وکړي دواو د څاه وهلو دا کومک وکړي چې موږ ته یې وکاږو یا دا اوبو ته پرېمانه ورکړو چې انار هم ښه شي مننه حاجي صاحب کور ودان وبخښي چې وخت مو ستا ونیو مننه ژوندی اوسئ نو لیدونکو حاجي صاحب چې موږ ته د انارو په هکله معلومات راکړل دا د تګاب ولسوالۍ د حاجي خیلو کلی و نو دوستانو د دوی په وینا چې دوی ته باید ځینې مرستې او ځینو برخو کې همکاري باید ورسره وشي چې هغه د اوبو برخه ده چې د دوی د کروندو ته یا د ځمکو ته باید اوبه د دولت لخوا ورسیږي چې دوی خپل د کار ته لا پرمختګ ورکړي او د افغانستان لپاره په دغې برخه کې لا ډېر کار وکړي او همدارنګه هغه دواګانې او سیزونه چې د دې لپاره ضروري دي نو هیله ده چې دولت ورسره همکاري او هغه وکړي نو دا د تګاب ولسوالۍ وه چې په پیل کې مې تاسو ته ویلې چې پخوا دلته زموږ راتګ هم ستونزمن و د عامو خلکو ډېری خلک دلته نه شو راتللی او اوس مهال الحمدلله ښه دی وضعیت ارامه شوې دلته به هر وخت یعنې که یوه ورځ جنګ نه و 2 ورځې 3 ورځې وروسته خو بتمن جګړه دلته وه او دا خلک له بېلابېلو ستونزو سره مخ وو هر وخت به جنګ و او ژوند د تریخ و یعنې دوی اوس وایي چې دغه 2 میاشتې شاوخوا کېږي چې دوی په ارام ساه اخلي او په ارامه ژوند او په امن کې ژوند ترسره کوي نو خدای دې همداسې سوله او امن په ټول افغانستان کې راولي او تل پاتې امن او سوله دې وي نو هیله ده چې تاسو هم زموږ خپرونه تر پای شیبو پورې لیدلې وي افغانستان میوه انار مو وکتل چې بېدانه او دانهدار او کنداري او کږې انار ولدل نو تر بلې خپرونې چې د سباون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو بلې وبخښونکي خدای سپارم د یو سوکاله او سرلوړي افغانستان په هیله الله مو مل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ له ښکلو ویډیوګانو څخه خوند واخلئ